چته کور په حالات وسوي جی زه خه پړې رایم مور مې یوازې د نه جوړه د پلان مې نشتا رور مې یوازې د خبرې به مزوره لال شي زماره خو رور سره ولې مونږ ډولو خو کړی مزوره لال ما 300 روپے راکی سل کرائی جی سلنگ ولی راوڑا ما اصل روڈ ہے راوڑا ما چی سار لال شی جما خام رازی روڑ خوین بلا سراوڑی چی نی جی بیاد قشان سو بلی زما بولی خوین دی پیسی خوالی ازی نی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام د ایتی مؤثر اعظم تاسو د اخلاص خادم الیاس سہارا خرمند ضلع د ملکنډ الډن پنجن کې د اکرام محمد مرحوم بچیان ناصر دی کو بی جان تاسو په کور باندې کیمرا وګرځې نو کور لگ دی او کندر زیات دی نیمه کمرې وران دی نیمه روغ دی ډیر زیات سخت دی ډیر زیات تکلیفونه ډیر زیات اوخ کې لکه چې کاکیان تاسو ته ښکار دی ټول د خوراک سکاک او ډیر زیات بنیادی ضرورتونه لري سخته ګرمي ده دا یو نعمت په دې کور باندې شته چې په دې غولي کې د توت نه سوری کړی دی نو که بجلی نه هم وي نو دومره ده چې بچیان په سوری باندې ناست وي پوښتنه به د خورای نه کومه د بچیانو نه د دوی د ژوند په اړه هېڅ چرته مزه خور السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام خوری دارا تو اکرام محمد رور سا کار کاؤ سونا خید مرگو شو دا بوجو کار بے کاؤ دا ٹاٹکی مزدوری بے کاؤ لابیا ناجوڑا شو دو زیڑی وو بیان دا علاج سا دا کانا ونو والا نا کچو ناجوڑو بیا اسپتال تا بیوڑو دل تا علاج نا کدو بیا پی خور تا بیوڑو پی خور کیا تا پریشان یاد کو بیا پا لسم روز بلو کو اگا بیا را پریشان پا لسم روز باندی اوپاد شو بیا ما ترا کچ کچ بجی پایتی شو دا یو لک مزدوری کئی چی سار لال شی جما خام رازی رو رو خوین بلا سار آوڑی چی نی جی بیاد قشان سو بلی زما غم خود دیر کم دی چی می دخل بچم گا بند کن دیسی حال دیو غریبی می پا اخپالا دا دقشان ناسی اس درکیم نلگی نہ کچ کچ واڑی دی بستی ہیں واڑی کل جامے واڑی کل پائزار واڑی سرا سرشتے نا دنیا کے سمر دیر غم دیر غم دیر زما غم پخ پلم نہ جوڑے ما دڑی بیماری رات رات درے سالو رما میاشت لگی دلی دا پما ڈاکٹر لزم او ڈاکٹر رات وے کل یوس وے کل بل سوے ما سره اوس پیسې نشه چې زه علاج لاړه شم دا کچ واړې دي دو کله چې غواړي کله ډوډۍ غواړي چې دا لږ سره وړي چې ول پاخه کو چې سره نه وړي چې بیا ناس یو څنګه خپل غریبي ډېره ده نو چاته به څه ووایي جمله سره کوي نو چاته څه نه شو ویلې د قشان بیا سملو اخترم و داسې ناس وو دې کچو جینکو راته جړل او پیسې رانه غوښتې ما ته پیسې را سره نشته ما چې دا ورورم پیسې وګټي نو ما بیا په دلو پیسې در ډېر شي درکي دو نقل آ رہے دی نو بیا والا دلتا یو کس را لیا غوالا بیا لس لس روپے وار کلی دختر روز با دو باغی بانی بیا غم مشغول جو دی غٹ رو رو سر کور ناس وی خلق چکر لیزی او اینگا کور ناس یو ماو توی بزم تو با غٹ شے با بیا با در اون خوائن دی بوزی دینان کور دی نو نوالا با ما خم دقشان ناسی دیسه که خوره دیزی دی وز دا شول دا کار لگی در چا سر بزغلی کار کئی دی چا سر نال کئی چالو پولی تو رئی کول ته پاتې شو د کیږي خامخا چې وز دارونه خوین دی وطن استي جامه په هزار غواړي چې غواړي بلاری پستا کې نوالي وي سکول تا کې نوالي وي چې په دبه زی پاس کوم سکول به پیوي ما چې څنګه نشته نو دی خو بس خپل مهنت کوي کنه هني مولا د مور نډی رجات یو خو ته وبې ولې ولې ځه دو نو دا بلار په بابا شکر کو زیا ار ابو دن ٹٹکو ٹٹکو دا بوجو کر بھائی تا چلے بھائی سر اڑ جی بوجل لگی ہوئی ہاں میں دی بوجل لگی ہوئی ایسے بوجل لگی ہوئی ہاں وہ خبو سر کنا جی
تب تو څه وخت زیات کله چې سورې نه بیا سخت ډیر زیات شي کاکې باندې دومره ګرمه کی بیا بجلی نه وی بیا کورونو کې دلته کې بیا خو یخ پاوډر بچرته وی بیا به نور څه چرته وی خو بهر حال کاکې وجود ټول سوځي د ګرمه کوله وجه څه شنوم دی انشاء ګرمه کې باندې ټولې دي چې دی جو دی نو وجه نه بیا د زګونه سوځي څه پچی خپای جو او پسی او ته سکول ته ځي او شوم کې پاتنا کی ابو بدل سره وړ جو اسکول کې میوه خلک خوري تاسو ته ګوره او تاسو له باندې درک نو چې زه مور دلې پیسې نه درکې نه سوې زه یې پیسې نشته ته به شوم کې وکټ نه او ستا ځې نشته بستا مور د سکول جامې شو په سکول په پړه خلنګ ته ګور په پړه والا خلی تاسو ته ګور اختر کی تله بخ کولی جامع له مخزو ته سلام دی جو رحیم الله رحیم الله ته ځکه کله کله کار او سکول لري خو دا کوس پرې دی اوس پرې دم سونه ودی وې نه هم کېم نه هم एग्जाम دی ور کړه کنه یا نه مې ور کړی اوس نه هم تشوې او چټه پورس کار لږ او اکا کینه بیا رښتیا وځي پیرا غونډه او سونه زموږ راځي ته پاتې شوې چې په کور کې بشمار زمیواره ایجا زمان بگولی بکنی دی پسی خوالی ازی نی زمان زوری لیاج ما دری سو روپی را دلاغی سل کرایی جی سلی مولی را بڑا ما سلی روٹی را بڑا ما وکڑی مزدور دو ٹولو رس بیا نہ ہرنا دے جاڑی کل کل بیا دے گج کلی کے روٹے را ٹولی اور کل نہ ہرنا سی کور خم جو نیمی کمرے را غور سے دلی نیمی روغی دد کم وخنا دی سی دبلی تے نہ باران کے غور سے دلی جولی بشی سنگ جولی جی مزدور لرم کو خشک لرم کمرے لڑکی راوڑا ماں ہو رہے نمنگ یہ ادارہ دا اخلاص ویل پیر پرم سر ڈیر غیرت مند رونا خوائند بگے جون کے پدے وطن او دا وطن نبار مسافر دی بیا برازو تا سر بڑی رے خوشحال ہے شریکو پدے الن سات بنیادی ضرورتوں نہ روان کے اللہ بخیر کی آ غرون تب دعا گانی خوائند تکو آمین آو کو بو وطن خیر ہنگو ٹولو تا دعا گانی کو ٹول مسافر دی جو سر زنگ خیال ساتی اغول دی اللہ حجر دغه د اخیر خواګه ول ورکی خدای دې سره زم دارش د سوري لاندې ودرې چې څوک پنګړو سي ځ څوک زنګ خیال وساتي خر من خوشاله اوسه آباد اوسه د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتي د کیمرا مینو بیجان سره لیا سهار ال اجازه تور کوي دلی الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته